اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پی ٹی وی نیشنل پشاور دا حیال الفلاح دا پروگرام نا نیخ پنیغا نیغا مفتی عاطق اللہ سرا مخاطبیم امید دے درب کائنات جل وعلا دلویو عظیم ذات نا چ ان شاء الله ټول به د صحت پجامه باندې روغ رمټ او صحیح سلامتی وي ننني د پروګرام موضوع د بدګومانې غندنه بدګمانی یو دمر لوی یا او دمر عظیما او دمر قبیح صفت چې د بدګومانې په وجب باندې خستخ کوله رښتې د په نفرتونو کې بدليږي بدګومانې هغه قاتل او هغه صفاق او هغه لوی ګناهدا چې د دې د وژنې خکول خکول کورونا دا اورانيږي دوستيانه په دشمنه بدليږي رورولي په نفرتونو بدليږي د خاندانونو قربت پزي د حق کې لریوال راضي بدګومانې هغه بيماري دا چدې د دوي د وژینا خستخ کولې معاشره او سماج او ماحول دا په نفرتونو کې بدل شي لہذا بدګومانې نه ځان ساتل د دین ځان با خبره کول د هر یو انسان لپاره لازم او ضروری ني بدګماني د څه شي بدګماني په حقیقت کې د هغه سوچ نوم دی د هغه فکر نوم دی د هغه تدبر نوم دی دا دهغه احساس نوم دی ده. دا دهغه ارادي نوم دی دا دهغه فکر نوم دی چې کم فکر کم تدبر کم سوچ او کم اراده مونږ دیوبل انسان په حواله سره هغه رای قائم وو او هغه رای چې دهغه رای سه حقیقت ني هغه رای چې دهغه بانيست دلیل ني هغه رای چې هغه رای باندې سوازه تور باندې ګواهان موجود ني شواهد پرباندې موجود ني او مونگا د یو بل انسان په حواله سره خپل یوره قائم وکوم با الفاظی دیګر کز پنور الفاظ د دې تعریف د بدګمانه حکم نو دا هغ سوچ دي چې کم سوچ ته مونگا منفي سوچ وایو هغ سوچ چې کم سوچ کمزورې سوچ دي د کمزوري سوچ نوم او د منفي سوچ نوم هغه بدګماني دا چدا د معاشري او د سماج د پاره د یو ډیر لوی د بيمارۍ او د ډیر لوی د نقصان باعث او ذریعہ ګرځيږي لہذا نبي كريم صلى الله عليه واله وسلم مبارک فرمای چې اياكم وزنا فئن زنا اقذب الحديث نبي عليه الصلاه والسلام فرمای چې تاسو د بدګمانې نه ځان بچئ زکه چې بدګماني د ډیر لوی دروغ دی دا, دا دروغ یو قسم دی او الله رب العزت جل وعلا په کلام مقدس کې هم م نه فرمایلل دا یا ایها الیدین امنوچ تنبو کثیرن من الظن ان بعض الظن اسم قران مقدس کې الله فرمایي چې ای مؤمنانو ای مسلمانانو تاسو د ډیر زیات ګمان او بدګمانې نه ځان بچ کی ځکه چې بعضی بدګماني دا سیده چې هغه انسان د ګناه طرف ته بوزي دا بدګماني دا ډیرو اسان الفاظ کي کزو تا سوده پوولو کوشش وکما نو بدګومانې یو داسې بيماری ده دا چې دې بدګومانې نه نن یو انسان هم خالې نه دي کاغزما ممبر او محراب ده کاغز جماعت ته کاغز دفتر ده کاغز د سماج او د معاشري لاري کوسيدي کبيټکي او حجري دي چرته چ انسانيت او چرته چ انسان آباد دي او انسان یو بل سره ملاو ده ګل مل ده او یو معاشر اباده دا التکی دغه د بدګمانه چکم بیماری دا دا موجوده زه په اسان الفاظو کې د پوولو کوشش کوم بدګمانی څه ته وایي زبده موجوده وخت او چکم مشاہدات تي کمزمو مخه ته مسائل راځي ته اړی په حواله سره ویم لکه مثال کې تور پر یو اسان مثال زور کوما چې مونږ یو ملګری ته ټلیفون کوو یا ماته سو کال کای اجازه چاته کال کو او ټلیفون اوچت نشي او د هغه په نتیجه کې چې کم ره مونګه کایمو د چا د ټلیفون نه اوچتولو په وجو باندې نو دا بدګماني دا مونګه اکثر بیا د هغه په حواله سره بدګماني کوو خطاویل نکو انسان دې مصروفم کې دیشي او دم کې دیشي بیمارم کې دیشي اغه نور ضرورت وکي مصرفه کې دي شي کچې ستاره ټلیفون اغه اوچت نکوه نو ته په دا باندې بدګومانی مکوا ته چا لا ورغله ملاقات لا او تا د ملاقات کوشش کوله ملاقات ونشو د سو مجبورې په بنیاد باندې او مجبورې په بنا باندې نو ته په هغه باندې بدګومانی مکوا چې بیا ته هغه باندې بدګومانی او منفي سوچ او بلری ګایمای د چا په حواله سره ندا بدګومانیدا چدا د معاشری او د سماج یو ډیر لوی نقصان ده یو داسې دا نقصان ده چې داغه نقصان ازاله او هغه نقصان واپس راګرځول د بیا ممکن ندی زکه چې دا هغه ګناه ده چې کله د دو زونه یو وی کله دوستانوي کلمل کرتیاوی کلا یو کولیق سوی په یو ځکه ناس تکيږي او منس کې بدګومانې راشي هغه خوګي رښتې په تاریخوالې کې بدل شي هغه نږدې رښتې بله ریوالیکی بدلی شي هغه چي یو بل نه انسان ځان قربانولو بیا هغه د بل انسان د جان او د هغه د مال د نقصان پکولو کی بیا هغه کوشش کوي دا سوجه دا د بدګماني دا نو د دې د وږي نبي کریم صلی الله علیه و سلم منم فرمایل دا چې تاسو د بدګماني نه ځان بچکوئ او بالنبي عليه الصلاه والسلام فرماي ولا تقف ليس لك به علم چ ہر کل انسان په حوالے سرا مکمل ګواہی درسره ني شواهد درسره ني د یوسیز نته خبر ني نو د هغي په حواله سره خاموشي اختیار کا نکیت د هغي په حواله سره بیا د خپل ځان نه او د خپل طرف نه یوره قایموي او انسان ته د هغي په حواله سره بیا د هغه چکم کردار دی او د هغه کم سوسایټي کې په معاشر کم عزت ته هغه د عزت پکړې او هغه د عزت پټکي تدا هغه بلاندی را غورځول کوشش کی صرف د بدګمانه په بنیاد باندې او یاد وباساتای چې د بدګمانه تعلق هم د انسان زړه سرا او د انسان عقل سرا او د اخلاق کو د ګراوټ یو زریمدا چې ګرا هو اخلاق وی او اخلاق چې د ټولو نا کمزوري وی او لاند اخلاق وی نو هغه به دا سوچ کړي منته حکم دې نبی علی صلاتو و سلام فرمایي چکله تاسو یو انسان سره معاملات کوي او تاسو د چا په حواله سره یو رای کوي او هغه کې یو کم سل نخي هغه د هر هغ سيز وچاغي د وځ بدګماني راځي او یو نخ پکې د حسن زنوي د خه ګمانوي نژبوغه خو پیغمبر صلی الله علیه و الیহি وسلم مبارک فرمای چې تاسو هغه یو خ خصوصیت او د انسان هغه خ کردار هغه را واخله اغه یو کوم چې کوم سلدې هغه پریک دا او خه ګومان او خه خیال او خه سوچ د یو رور په حواله سره قائم کا نند معاشري د بیگارد د اخلاقو د لاندې غورځیدلو د ادمي برداشت او د معاشري چې سمرا کمزوریاں دي نو د هغه وجه د بدګمانی دا او انسان تاسو پته دا چې کوم انسان په حواله سره تبدګومانې کې اوسطان منفي سوچ دي چې د الله په نسب باندې سمره بهتر انسان دي سمرخه انسان دي راځي د عبرت د پاره یو وړا غونتا واقع دي بدګومانې په حواله سر درتوي امید دي انشاء الله تاسو پزړکی به په دماغو کې بدا کینی سلطان مراد یو بادشاه تر شوه دي سلطان مراد د غنوم هغه یو زل ډیر زیات بسبرو او ډیر زیات اګه تکلیف او د پریشانې په حالت کې خپل وزیر ته ویل چې نن خو ز په دې محل کې تنګ شویمه وزیر ورته ویل چې تاسو خپل شکل او صورت او شوبه بدل کړئ جوب د بادشاه او باسی او یو کپڑے را سېشلیدل یو غندوا چوي دغه رنګي تاسو خپل مخ چه کم پاک دی نو دا هم بدل کئ تورئ کئ پدی باندي هم گرد واچوي او خپل شکل او صورت د فقیرانو او د ملنګانو جوړ کئ او رازه لاړ بشو بهر بازار ته به با چکر اووو رئای سره ملو شیخ خپل اوو ملک به غوري زړبد خوشحال شي یعنی خیال به بدل شي دغه سلطان مراد روان شو د خپل وزیر سره چې کل راغللو بازار ته نو په بازار کې یو لاش پروت دی ಯೋ ಮಡೆ ಪ್ರೊತೆ ಯೋ ಮುರ್ದ ಪೋತೆ او خلک قرباندی لعنت وای سوقر ور للتی ورکای سوقر ور لګزارونه ورکای سوق ورته بد ردی وای او داسې پیتیریږي سوقی اوچتای نه سوقی پرتکای نه سلطان مراد خپل وزیر ته او کتل وزیر دته او کتل چې دا سو وجدا راځي ور شو نږدې چې نږدې ورغلل تپوسو کو چې دا مردا او دا مړې دلته ولې پروت او دا تکلیف ورته ولې د خلکې دومره بهرمطې کوي نو غي ولا ور جواب ورکو چې دا کم مړې پروتې نو دا یو بدکردار دی او دا یو شرابی دی او دا یو داس انسان د دې کردار ټک نو او د دې قابل نه دی چې دې مونږه دفن کو د دې قابل نه دی چې دې باندې مونږه جنازه وک او اغه سلطان مراد خپل وزیر ته اوویل چې کمس کم, کم د امتی د رسول الله دی او دا یو مسلمان دی بیا زما رعایت نو په مونږ باندې فرض دی چې مونږ د کفن دفن وک نو اغه سلطان مراد اغه انسان اوچت کو هاغه لاش او اغا مړې او چت کو او داغه د دا کور معلوماتو کو کو ته یوړلو چې کله کو ته یوړلو نو داغي پکور کی یو قیامت صغرا راغله هغه داغي بیبی په منډه منډه راغله او هغه بیبی چې وکتل چې داغه خاوند نو داغي د خولین الفاظ او وکتل چې د الله دوست د دنیا نه لاړو د الله دوست د دنیا نه لاړو الله باندې ګراند د دنیا نه لاړو هغه سلطان مراد هغه چې کوم د بیبی دا داغي الفاظ تمګوري د عوامو الفاظ تمګوري چې عوام سونه بدګومان دي اغي په سب بدګمان کوي د بدکرداره پی کوي د شرابانو په باندې کوي او هغه داوځ د دا بدکرداره د دومره بدکرداره چې د خخولم قابل نه دی او بی بی سوي او داغي خزوي چې دا د الله دوست د دنیا نه لاړلو دا الله ولي د دنیا نه لاړلو هغه سلطان مراد ورته نړیځه چې وي پر راز باندې می پوېکا عوام سوي خلک سوي دغه بهر بازار کې خلک سوي او ته د کور چې کوم داغي تور سره ته سوي لګی وي او دا حقیقت ته د خلک چې سوي وي دیم ګومان دي او دیم ټکوې خوې زه حقیقت در تداوي وي د بروزانا چ کله به د مزدوریو کا نو د خپلې مزدوری سه حساب به مونږ لا کور کې راکا او یې سبا نه بل اړلو وي د بده شرابو دکان ته ودرېدو او د شرابو بوتلې به را واغستلې هغه به یو کور تر وړلې بیا به د غرنګي د تایفي چکمزه کې بابت کرداري کې دلا التب لاړلو او التب سه پیسې ورکي او هغه ته ویل چې دروازه بنده کا چې څا ته در سحر پور دروازه کولاو نكي دی به وي چې کور تر راغو اغه شراب به ټول راواق استل سر بهترینه کولوک هغه به چکم د ټول واړهول پلختي به او بیاول لاس به رتو چت پروردیګارا نن پدی طریقه باندي ستا چکم بندګانو با د شرابو استعمال کول ربه ما پدی طریقه باندي هغه بچ کول ربه تیرا نه قبول او منزور وګر زوا د کرنګي د تایفي اغه زیتب الاړل اغي ته وویل چې نن بدروازه ت بند کی ستا پی سو سر کار دی تا ته پی سي بلوشولي چې بیګاله چاته دروازه کولونه کی دی پکورت راغو رب ته لا سپورته کو چې ربي کیناتا ستا درزاده پاره نن شپې به چې کوم خلکو بد کرداري بد فعلی کولا هغه ماده ستا درزاده پاره په دې طریقره دینه بچ ناغه بادشاہ ته د بیبي بی وای چې ما بد ته ویل چې ګوره خیال کوا دا س کار خوته کې خلک بدګومان دي ګومان در باندې غلط کوي تا بسوک جنازمه ادا نه کی تا بسوک خخم نه کی نو دی په غیرت کې او په جوش کې راغ چې د کم الله د غیرتی بادشاه د پاره او د کم رب د پاره د خپل وس مطابق چې د اغه د مخلوق خدمت کوم اغه الله زما غیرتی دي او ته به یاد اوسات چې اغه وخت کې و ټول کل ټول خار د ټول خار علما او دا وخت بعض شابزه ما په جنازه کې بیا شریك وی الله اکبر اغه بادشاه یو چغه او والا او اغه بی بی ته حوصله ورکا چې ا بی بی یقینا استادا خاون او استادا کور ودانی یقینا چې کم دینو دا یو د الله ولیو ز د وخت بادشاه سلطان مراد جما سلطان مراد اغل قفن دفن ورک او اغه وخت کې د هغه خار ټول علما پول خواص او عوام دغه په جنازه کې شریک شول تقریبا شپږ لکه خلکو دغه په جنازه کې شرکته نو بدګمانی خلکو سکوله او حقیقت کی سو نو ای زما رورا پچا باندې داسې بدګمانی پچا باندې داسې منفي سوچ مکوا چې درسو پوري ته دغه په حقیقت باندې پوین حضرت عیسی عليه السلام, السلام پلا را باندې روان دي یو کس داسې سی زراخلی په شیدت تور باندې راخلی حضرت عیسی عليه السلام په باندې شک راغ چې جوړ دي اغلا کوي لګي دي ايثال صلوتو والسلام په باندې راغي ورته ویل چې دا تسکی دا سه پټ داسې د دا غلا کې هغه ورته الله په ذات قسم وخاړو چې عیسی علیه السلام د الله په ذات مې قسم وي زغلا نه کومه د الله په ذات چې ورته قسم وخړو حضرت عیسی علیه السلام ورته فرمایي چې امنتو بالله وکذفت بنفسي چې ماده الله په ذات باندې ایمان روړې دي او مخ خپل نفس ملامت کو چې تاسو د الله په ذات قسم وخړو کې د دې شي د دا حرکات داسيو سکانات داسيو چې آلته خ قارې دل داسي چې دې دا کار جو د غلا کوي خو حقیقت کې هغه غلا نه وا داسي ډیر کارونه داسي وی زمون په معاشره او سماج کې چې مونږ بغیر د تحقیق نه بغیر د شهادت نه بغیر د سوچ نه بغیر د مونږ تاسو ټو ثبوت نه مونږ خپل رائے د خپل رور په حواله سر قائمو کو چاغه بدګماني وي او همیشه داسي شې وي دي چاغه بیا اخيره کې دروغ ختل دي بدګماني کول یودا سي کاغه خغومانی او کا غلط ګومانې زکه چې خغومانی اغم بغیر د ثبوت نه بغیر د تحقیق نه کول دا ټیکنې دي او بد ګومان خو ګناه ده ګناه کبیره ده او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وارق می فرمای چې زماده امت اخیری امت د لوجو لوی ګناهونونه او د تباهه او د برباده چ کم باعث دي هغه بدګمانی دا نن زمما په سماج کې او زمما په معاشره کې یو لاندې ورکر په خپل مشر باندې ماته په خپل افسر باندې زوی په خپل پلار باندې پلار په خپل زوی باندې بلکې دمره پوری کچري پکور کی مور او زوی یو طرف ته شو او ځان له یو خبره کوي نو بیبی په باندې چکه مې بدګمانی کوي چې دغه مور او زوی لګیا دي زما په بارکه جوړ دې سره خبره اتره کوي نو زوړته داوي چې 25 کال بعد هغه تاسو را پد جوړښت پنيکه کې راغلو اغه نه مخ کې د دغه مور بچي او دغه مور سره به أغ ډیر عمر ځان ل ځان ل خبرې کړي دي نو آیا أغم ستا په اړه خبرې کړي دي نو دا به د ګوینه د پکار د کرنګي بي بي او خاوند کده یو مجلس نه پکور کې پاسيږي او خپل کوټې کې یا خپل طرف ته یو ځان ل خبرې کوي نو الته کېرونه خويندې مور پلا هغوی دا سوچ کوي چې دا دوړ خپل کې ملو شو اوس بسوي د کرنګي د مجلس نا زم یو دوملګري پاسيږي یو طرف تشي وغي خپل سر راز باز او خپل ذاتي خبري وي نو مجلس کې قربانېداره قائم شي چې دي پاسې دل او دي زمون په باره کې لګیا دي خبره کوي حقیقت کې داسي نوي هر انسان خپل مجبوريانه وي نو سرنګ چته مجبوره او سره ګټ تم معذوره نو داسې بل انسانم معذوره او غاڼا بل انسانم مجبورہ او غاڼا او ت پداسي اسان وخت کې او داسې په لګ وخت کې د چا په حواله سره داسې فیصله مکاوه چې هغه ستا او دا ترمنځ د جداوالي یو ذریعہ ګرځيږي رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم می فرمایي تي ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا تي sta دغوغونو استا دخبو استا دسترغو استا دهار جوب بها اصبها واليسرا تانا بوردك ومن يعمل مسقال ذره خيرا يره ومن يعمل مسقال ذره شرا يره حر یو عمل بد دانہ تفوس کیږي سوچ دی او کا فکر دی کدا خلی نه وتی الفاظ دی ک په لاس باندې کړی کار دی ک په خپل اغستلی قدمونه دی دا پرست قیامت نه تفوس کیږي نو د بل په حواله سره خستخ کولې سوچ هميشه خپل خایس جوړ کړئ ستا خایس دی خسته سوچ خسته د چاپ حواله سره یو مثبت سوچ د ستا خایس دی نو راځي چې مونږ ټول د دې معاشري یو خوڑ جوړ شو او مونږ ردي یو خه افراد جوړ شو او ټول مونږ یو بل باندې حسنې زن کو او خسته ګومان او مثبت سوچ مونږ په یو بل باندې د مونږه جوړکو او مونږ د دې معاشري خسته کوله په خپل لاسونو باندې راول تر بل پروګرام پوري دلوي الله په لوی ذات مصپارما چرتم چیي خاط آباد او خوشاله اوسي السلام علیکم و رحمت الله و برکات